بسم الله الرحمن الرحیم. نبی مدثر ما د اووم ټولګي د کیمیا مضمون لپاره ستاسو په خدمت. تېره ورځ مو په اووم ټولګي کې کیمیا مضمون کې دویم فصل پای ته ورسوئ. نن ورځ دریم فصل شروع کوو د لومړي لوست څخه چې عنوان یې دی کیمیاوي تعاملونه او معادلې. کیمیاوي تعاملونه پیژنو په دې فصل کې چې کیمیاوي تعاملونه څه شي دي او همدارنګه کیمیاوي معادلې څه شي دي. خو د دې نه مخکې چې موږ کیمیاوي تعاملونه وپیژنو او د کیمیاوي تعاملونو تر څنګ کیمیاوي معادلې وپیژنو، د هغه نه مخکې ځینې اساسي شیان دي چې موږ باید هغه وپیژنو. لومړی راځو د دغو اساسي شیانو د جملې څخه موږ لومړی راځو عنصر او همدارنګه مالیکول پیژنو چې عنصر څه ته ویل کیږي، مالیکول څه ته ویل کیږي. دا ټول پیژنو. د هغه څخه وروسته بیا کره داخلیږو کیمیاوي معادلو ته او همدارنګه کیمیاوي تعاملونو ته. لومړی راځو عنصر ته. موږ او تاسو داسې ویلي دي چې په مخکې درسونو کې چې عنصر چې دی هغه خپله د مادې یو ډول دی. عنصر چې دی هغه لومړنۍ خبره په دې کې دا ده چې عنصر چې دی هغه د مادې یو ډول دی. عنصرونه چې دی هغه د مادې څه شي دي؟ د مادې یو ډول دی. عنصرونه چې د دغه عنصرونو هغه اساسي ذرې چې د عنصرونو اساسي ذرې چې دي هغه عبارت د څه څخه دي؟ عبارت د اټومونو څخه دي. یعنې موږ داسې وایو چې عنصرونه چې دي هغه د مادې یو ډول دي چې د دې اساسي ذرې عبارت د اټوم څخه دي. معنا دا چې د ټول عنصرونه چې دي هغه د اټومونو څخه جوړ شوي دي. یعنې موږ او تاسو د عنصر په تعریف کې لا داسې ویلي وو چې عنصرونه چې دي هغه مواد دي چې د یو رقم اټومونو څخه جوړ شوي وي. معنا دا چې کله چې یو رقم اټومونو سره ځای شي موږ عنصرونه لاسته راکوي چې عنصرونه خپله د مادې یو ډول دي. اوس دغه عنصرونه د عنصرونو مثالونه موږ او تاسو تېر لوست کې ویلي وه، تېرو درسونو کې مو ویلي وه چې عنصرونه په طبیعت کې تر اوسه پورې 118 دانې عنصرونه پیژندل شوي دي چې د دغه 118 عنصرونو څخه تقریبا 90 په ځینو کتابو کې 92 عنصرونه چې دي دا په طبیعي ډول سره پیژندل شوي وه. بعد بې له دغو عنصرونو څخه دغه 92 عنصرونو څخه نور ټول عنصرونه چې دي هغه بیا په مصنوعي ډول سره جوړ شوي دي. نو د عنصرونو مثالونه موږ داسې په ډېر ویلی سو، یعنې 118 دانې عنصرونه شته چې د هغوی د جملې څخه مثلا ویلی سو هایدروجن، مثلا ویلی سو هیلیم، د مثال په توګه سره لیتیم دی، بریلیم دی، مثلا بورون دی، کاربون، نایتروجن، اکسیجن، فلورین، نیون، همدارنګه سودیم، مګنیشیم، مثلا کلسیم، مثلا همدارنګه کلورین دی، مثلا برومین دی، مثلا ونیډیم دی، همدارنګه مثلا سکانډیم دی، سیلینیم دی. دغسې ډېر عنصرونه موږ لرو چې دغه ټول عنصرونه چې دي هر عنصر د هر عنصر اساسي ذره چې ده هغه عبارت د څه څخه ده؟ عبارت د اټوم څخه ده. معنا د ټول عنصرونه چې دي هغه د دغو عنصرونو د یو رقم اټومونو څخه جوړ شوي دي چې دغه عنصر ته بیا خپله چې ویل کېږي دغه عنصر ته بیا خپله موږ او تاسو د مادې یو ډول وایو. یعنې دا د مادې څه شي دی؟ دا د مادې خپله یو ډول دی. د هغه څخه وروسته راځو مالیکول ته چې مالیکول به څه شي دی. موږ تاسو داسې وایو چې مالیکولونه هغه مواد دي چې د 2 یا 2 اټومونو څخه جوړ شوي وي. معنا دا چې که 2 یا 2 یو رقم اټومونه سره یو ځای سي نو دوی یو مالیکول جوړوي. مثلا مالیکول چې دی هغه عموما د یوه خبره په مالیکول کې مهمه ده چې مالیکول د 2 یا 2 اټومونو څخه جوړ شوی دی. یو مالیکول چې دی هغه د 2 یا 2 اټومونو څخه جوړ شوی دی. د 2 یا 2 چې څخه جوړ شوی دی؟ د 2 یا 2 اټومونو څخه جوړ شوی دی. معنا دا چې اوس عنصرونه چې وه البته مالیکول موږ داسې وایو چې مالیکولونه هغه مواد دي چې د 2 یا 2 اټومونو څخه جوړ شوي وي. اوس نو اټومونه څه شي؟ اټومونه داسې ویلی سو چې د یو عنصر مثلا 2 اټومه سره یو ځای شي. مثلا اکسیجن دی، د دغه اکسیجن عنصر 2 اټومه سره یو ځای شي د اکسیجن مالیکول جوړوي. دې ته چې ویل کېږي؟ دې ته مالیکول ویل کېږي. د مثال په توګه سره مثلا د اکسیجن یو اټوم د اکسیجن د بل اټوم سره یو ځای شي په نتیجه کې موږ ته څه په لاس راکوي؟ په نتیجه کې موږ ته مالیکولي اکسیجن په لاس راکوي. دې ته بیا څه ویل کېږي؟ دې ته بیا د اکسیجن مالیکول ویل کېږي. دې ته بیا څه ویل کېږي؟ دې ته د اکسیجن مالیکول ورته ویل کېږي. دې ته د اکسیجن څه ویل کېږي؟
مالیکول دا یو اټوم اکسیجن سو دا بل اټوم اکسیجن سو دوه اټوم اکسیجنونه په سره یو ځای سو او موږ ته چې په لاس راکړه یو مالیکول اکسیجن په لاس یا د مثال په توګه سره یو دانه کلورین د بل دانه کلورین سره یو ځای کیږي یو اټوم کلورین د بل اټوم کلورین سره یو ځای کیږي او د دې څخه په نتیجه کې موږ ته د کلورین چې په لاس راځي مالیکول نو موږ داسې وایو چې مالیکولونه بیا هغه مواد دي چې د دوو یا څو اټومونو څخه جوړ شوي چې د مثال په توګه سره اکسیجن عنصر په مالیکولي ډول سره موږ پیدا کولای شو چې مثلا د اکسیجن یو اټوم د اکسیجن د بل اټوم سره یو ځای شي او چې په لاس راکړي د اکسیجن مالیکول په لاس راکړي خو دا یو خبره ده مالیکولونه د اکسیجن مالیکول چې بیا دی دغه د اکسیجن مالیکول د یو رقم اټومونو څخه جوړ شوی معنا دا چې یو رقم اټومونه د اکسیجن د سره یو ځای شوي دي او موږ ته د اکسیجن چې په لاس راکړی دی د اکسیجن مالیکول هایدروجن عنصر هم په مالیکولي ډول سره پیدا کیږي چې مثلا یو دانه هایدروجن د بل یو اټوم هایدروجن د بل اټوم هایدروجن سره یو ځای سي په کیمیاوي ډول سره کیمیاوي اړیکه سره جوړه کې نو د دې څخه به د هایدروجن مالیکول لاسته راسي دغه د هایدروجن مالیکول درلودونکي د یو رقم اټومونو دي چې دغه اټومونه عبارت خپله د هایدروجن د اټومونو څخه دي معنا دا چې د هایدروجن یو رقم اټومونه سره یو ځای کیږي او موږ ته د هایدروجن چې په لاس راکوي د هایدروجن مالیکول په لاس راکوي او دغه هر یو مالیکول چې دی دغه خپل ځان ته ځانګړی یا هم خپل ځان ته خاص خواص لري یا ځانګړتیاوې لري همدارنګه اوبه که چیرې موږ راواخلو اوبه یو مرکب دی عنصر نه دی اوبه چې دی هغه یو مرکب دی عنصر نه دی ولې مرکب دی ځکه چې اوبه د دوه اټومه هایدروجن څخه اوبه که چیرې موږ راواخلو یا هم H2O اوبه که په نظر کې ونیسو اوبه چې دی هغه یو عنصر نه دی اوبه چې دی هغه څه دی اوبه خپله یو مرکب دی ولې ځکه چې د اوبو جوړښت داسې دی چې په دې کې دوه دانې هایدروجنونه دوه اټومه هایدروجن د یو اټوم اکسیجن سره یو ځای شوی دی او بیا دغه مرکب موږ ته څه کړی دی دغه مرکب یې موږ ته لاسته راکړی دی چې دغه جوړونکي عنصرونه چې دی په دا مرکب کې خپل خواص نه لري دا موږ تاسو مخکې د مرکب په تعریف کې هم ویلي وو چې کله چې دوه عنصرونه یو د بل سره د دوه عنصرونو اټومونه یو د بل سره یو ځای سي او یو مرکب لاسته راوړي نو په دغه مرکب کې د عنصرونو خواص نه ولې ځکه چې دوی خپل خواص ته لاس ورکوي ځینې اړیکې ماتیږي نوې اړیکې د دې د البته کیمیاوي اړیکې جوړیږي نو پر دغه اساس باندې نوی مرکب چې لاسته راځي هغه د پخوانیو عنصرونو خواص نه لري تر اوسه پورې که چیرې موږ راسو د مرکبونو مقدار ته نو تر اوسه پورې غیر عضوي مرکبونه چې دي 800 زره دانې 800 زره دانې غیر عضوي مرکبونه تر اوسه پورې کشف شوي دي یا جوړ شوي دي همدارنګه پیژندل شوي دي او د هغه تر څنګ 14 میلیونه شاوخوا تقریبا 14 میلیونه شاوخوا عضوي مرکبونه پیژندل شوي دي چې دغه هر یو د دې مرکبونو د دوو یا څو مختلفو عنصرونو څخه جوړ شوی دي په کیمیاوي مرکبونو کې اټومونه چې دي هغه د کیمیاوي اړیکې په واسطه سره یو ځای کیږي ما تاسو ته مخکې هم ویله دغه یو اټوم چې د بل اټوم سره یو ځای کیږي مثلا اکسیجن دی دا د هایدروجن سره یو ځای کیږي دغه اکسیجن چې د هایدروجن سره یو ځای کیږي دی د یوې اړیکې پر اساس یو ځای کیږي دغه اړیکې د څه ویل کیږي کیمیاوي اړیکې ویل کیږي اوس نو کیمیاوي اړیکې بیا ډېر ډولونه لري هغه موږ تاسو په راتلونکي کې انشاءالله وایو چې کیمیاوي اړیکې بیا پر څو ډوله دي څنګه کیمیاوي اړیکې ستا څنګه دي یو د بل سره یو ځای کیږي لکه موږ مثال د اوبو په یو مالیکول کې ویلی شو د اوبو په مالیکول کې د هایدروجن دوه اټومونه د اکسیجن د یو اټوم سره اړیکه جوړه کړې ده چې دغه جوړونکي ذریعه یا هم اټومونه چې دي دا خپله څه لاسته راکوي د اوبو مالیکولونه لاسته راکوي یعنې کله چې اکسیجن او هایدروجن سره یو ځای سي د دې اټومونو سره یو ځای سي موږ ته یو د اوبو مالیکولونه په لاس راکوي یا د اوبو مالیکول په لاس راځي دغه څنګه سره یو ځای کېږي راځو دا وایو فرض کړئ چې د مثال په توګه سره دا فرض کړئ دا یو دانه هایدروجن دی اټوم دی دا بل دانه هایدروجن اټوم دی همدارنګه دا چې دی اکسیجن اټوم دی دلته د دې د اخري مدار د الکترونونو پر اساس باندې هایدروجن د اکسیجن سره دا بل هایدروجن د اکسیجن سره یو اشتراکي اړیکه جوړوي دی چې دی یو د بل سره داسې سره کم کېږي اړیکه جوړوي دغه هایدروجن چې د کیمیاوي اړیکې پر اساس د دې اکسیجن سره یو ځای سو او همدارنګه دغه هایدروجن چې د کیمیاوي اړیکې پر اساس د دې
اکسیجن سره یو ځای سو دوی په ګډه سره چې لاسته راوړي یو مرکب لاسته راوړي چې دغه مرکب د چی په نامه سره یادیږي د اوبو په نامه سره یادیږي. اوس دغه هایدروجن که چیرې موږ وګورو دا هایدروجن په ګاز حالت کې دی، دا هایدروجن اټوم په ګاز حالت کې دی، دا اکسیجن اټوم په ګاز حالت دوی چې کله درې سره یو ځای سوه د دوی څخه سره کوم مواد لاسته راغله لیکویډ مواد لاسته ځینې راغله یا هم سره کوم مواد لاسته ځینې راغله مایع مواد لاسته. نو موږ داسې ویلی سو چې دغه اټومونه یا دغه عنصرونه چې د کیمیاوي اړیکې پر اساس یو ځای سي او یو مرکب لاسته راکړي نو دغه عنصرونه خپل خواص په دا نوي مرکب کې نه لري، دوی خپل خواص څه پکې د لاسه. دا و په لنډه توګه سره د عنصر او د مالیکول پیژندنه. اوس د دې لپاره کیمیاپوهان د عنصرونو د دې لپاره چې موږ مثلا کیمیاوي معادله کې اسانتیاوي راسي، مثلا کیمیاوي تعامل په پیژندلو کې اسانتیاوي راسي، نو کیمیاپوهانو د عنصرونو د اټومونو او د مرکبونو د ښودلو لپاره له یوې نړیوالې واحدې ژبې څخه استفاده کړې ده. معنا نړیواله واحده ژبه معنا دا چې دغه طریقه په ټوله نړۍ کې استعمالیږي او په دغه یو رقم سره استعمالیږي، یعنی داسې نه دی چې یو ځای یو رقم استعمالیږي بل ځای بل رقم یا یو ځای د یو عنصر نوم یو شی بل ځای د یو عنصر نوم بل شی. اوس نو دا څه شي ده دا طریقه چې په دغه طریقه کې چې دوی په دغه واحدې ژبې کې د ټولو اټومونو دپاره سمبولونه موجود دي او د ټولو مرکبونو دپاره فورمولونه موجود دي چې موږ کولی سو چې اوس که چیرې هایدروجن کشف هم سي د مثال په توګه فرض کړئ هایدروجن عنصر کشف هم سي د مثال په توګه سره موږ دغسې ویلی سو هایدروجن مثلا د اکسیجن سره تعامل کوي. اصل کې ښیو څنګه په کومې ژبې په واسطه سره هایدروجن څنګه ښیو د دغه لپاره د کیمیاپوهانو سمبولونه د عنصرونو د اټومونو د نومونو دپاره کیمیاپوهانو د سمبول څخه څه شي کړی ده استفاده کړې ده چې دغه سمبول د ټولو عنصرونو دپاره یا د ټولو عنصرونو د اټومونو دپاره چې څنګه د مثال په توګه سره په یوه ځای کې د یو ځای په کیمیا کې د بل ځای په کیمیا کې یعنی په ټوله نړۍ کې دغه ژبه یو واحده ژبه ده ځکه چې دا د ساینس څه شي دی د ساینس یو موضوع ده. همدارنګه مرکبونه موږ وایو چې مثلا اوبه لاسته راځي دا اوبه څنګه ښوولی سو د دې کیمیاوي جوړښت څنګه ښیو کیمیاوي جوړښت یې موږ داسې ښوولی سو د اوبو چې یو مرکب دی د دې د فورمول په واسطه یې ښوولی سو. دغه فورمول کې موږ ته اسانتیاوي برابریږي چې مثلا کوم عنصرونه یو ځای کیږي په څو ریشیو یا په څو نسبت سره یو ځای کیږي نو موږ کولی سو دا هر څه په چیش کې ووینو په یو مرکب. نو د دې نه مخکې چې موږ کیمیاوي معادلې ته ور داخل سو راځو یو وارې بیا هم څه شي پیژنو سمبول او فورمول پیژنو چې اوس نو سمبول څه شي دی او همدارنګه فورمول څه شي دی چې دغه سمبول او فورمول چې دی فورمول د مرکبونو لپاره او همدارنګه سمبول د عنصرونو دپاره په مثلا کیمیاپوهانو دغه نړیوالې واحدې ژبې کې د ټولو عنصرونو لپاره سمبولونه کارولي دي او د ټولو مرکبونو دپاره فورمولونه کارولي دي. دغه سمبولونه او فورمولونه په اصل کې څه شي دي؟ راځو سمبول پیژنو او همدارنګه فورمول پیژنو. لومړی راځو د سمبول څخه یې راشروع کوو. که چیرې موږ او تاسو راسو سمبول ته نو داسې ویلی سو چې سمبول چې دی هغه خپله د عنصرونو د لاتیني سمبول چې دی هغه خپله د عنصرونو د لاتیني د ټولو عنصرونو د لاتین او یا هم د لاتین او یا انګلیسي نوم سمبول چې دی هغه د ټولو عنصرونو یا د لاتیني نوم یا د انګلیسي نوم لنډې نشر ته چې ویل کېږي سمبول ورته ویل کېږي. که چیرې سمبول ته موږ راسو نو موږ داسې ویلی سو چې سمبول چې دی هغه د ټولو عنصرونو د لاتیني نوم یا انګلیسي نوم د لاتیني نوم او یا انګلیسي نوم لنډې نښې ته سمبول ویل کېږي. اوس نو سمبولونه د کوم قانون پر اساس باندې عنصرونو ته راخیستل سوي دي؟ څنګه راخیستل سوي؟ موږ داسې ویلی سو چې سمبولونه چې دي هغه عموما که چیرې سمبولونو ته موږ راسو نو سمبولونه عموما د یو عنصر د اټوم د نوم هغه لومړی توري ته چې ویل کېږي د دې سمبول ویل کېږي. دغه لومړی توري د څه شي یا د دوی د انګلیسي نوم یا د دوی د لاتیني نوم د عنصرونو هغه د نومونو لومړنی توري د کومو نومونو د لاتیني او یا انګلیسي نومونو دغه لومړي توري ته چې ویل کېږي خپله د دې سمبول ورته ویل کېږي. د مثال په توګه سره مثلا فرض کړئ چې مثلا څه شي دی هایدروجن فرض کړئ هایدروجن
هایدروجن یو عنصر دی. همدارنګه د هایدروجن ترڅنګ د مثال په توګه سره لیتیم یو عنصر دی. لیتیم هم څه شی دی؟ یو عنصر دی. مثلا فرض کړئ کاربن هم څه شی دی؟ یو عنصر دی. د مثال په توګه سره بورون هم څه شی دی؟ یو عنصر دی. همدارنګه کلورین که چیرې موږ راواخلو نو کلورین چې دی هغه هم څه شی دی؟ یو عنصر دی. اوس دلته هایدروجن د هایدروجن عنصر نوم دی، لیتیم د لیتیم عنصر نوم دی، همدارنګه کاربن د کاربن، بورون د بورون او کلورین چې دی هغه د کلورین عنصر څه شي دی؟ ټوله نومات. اوس په دې کې د دې سمبولونه څه شي دي؟ موږ خو سمبول داسې تعریف کړي چې سمبول د عنصرونو د لاتیني نوم یا انګلیسي نوم لنډې نشته ویل کېږي چې عموما د دې د لاتیني نوم یا د انګلیسي نوم هغه د لومړي توري د سمبول په رقم سره کم سوی دی، قبول سوی دی، د سمبول په حیث باندې قبول سوی دی. اوس نو د دې دپاره چې اوس د دې سمبولونه وټاکو نو موږ داسې ویلی سو چې هایدروجن چې دی د ده سمبول د نوم لومړنی توری دی چې هغه څه شي دی؟ اچ دی. یعنې د هایدروجن سمبول څه شي سو؟ اچ سو. لیتیم ته که چیرې موږ راسو نو لیتیم په دغه ځای اوس پرېږدو، بیا راځم دویم وارې په لیتیم باندې راګرځو. کاربن ته راځو. کاربن ته که چیرې موږ راسو، کاربن چې دی هغه داسې یو عنصر دی چې د نوم لومړنی توری چې دی هغه سی ده. نو موږ داسې ویلی سو چې د کاربن سمبول چې دی هغه خپله سی ده. ولې د کاربن سمبول سی ده؟ ځکه د تعریف پر اساس باندې موږ داسې وویله چې سمبولونه د یو عنصر د لاتیني نوم او یا انګلیسي نوم لنډې نشته ویل کېږي چې عموما د دې لومړنی توری د سمبول په حیث باندې سره کم کېږي، قبول سوی دی هم یا هم قبلیږي. همدارنګه بورون ته که چیرې موږ راسو، د بورون عنصر د نوم په لومړی توری چې دی هغه بي ده. نو د بورون هغه سمبول چې دی هغه خپله څه شي سوله؟ د بورون سمبول چې دی هغه هم بي سوله. د هغه د عنصر چې دی د دې لومړنی توری ال دی. د ال په نامه سره په پیریوډیک ټیبل کې داسې یو بل عنصر هم په پیریوډیک ټیبل کې سته چې د هغه د نوم په سر کې لومړنی توری چې دی هغه ال دی. نو ځکه لیتیم سمبول چې کله موږ لیکو نو موږ د لیتیم د څه کوو؟ ال آی ورسره لیکو. د لیتیم سمبول چې دی هغه موږ ساده ال نه لیکو، ال آی لیکو. ال آی څه شي دی؟ د لیتیم سمبول. ال آی څه شي دی؟ د لیتیم سمبول چې لومړی توری غټ او دویم توری څنګه کوو؟ په کوچني الفبا سره لیکو. همدارنګه په پیریوډیک ټیبل کې ډېر عنصرونه شته چې د هغو عنصرونو د جملې څخه د مثال په توګه سره موږ داسې ویلی سو چې مثلا المونیم دی. المونیم د ګروپ اصلي عنصر دی. همدارنګه د دې ترڅنګ مثلا کوبالت دی. مثلا فلورین دی. د مثال په توګه سره تر ټولو مشهور ترین عنصر اکسیجن دی. په البته غیر عضوي کیمیا کې فیریم یا هم اوسپنه ده. فیریم یې لاتیني نوم دی، اوسپنه یې پښتو نوم دی، آیرن یې انګلیسي نوم دی. همدارنګه هیلیم دی. هیلیم هم هغه یو استثنا لري لکه دا ما چې مخکې تاسو ته ویلم. المونیم ته که چیرې راسو، المونیم سمبول چې دی هغه خپله ای ال دی چې ای غټه لیکل کېږي، ال کوچنی. دا ولې داسې دی؟ د دې دلیل مې مخکې درته ویلي چې په دې خاطر چې ځکه چې په پیریوډیک ټیبل کې داسې بل عنصر هم موجود دی چې د هغه د نوم لومړنی توری ای ده. نو ځکه المونیم د سمبول موږ یوازې ای نه راخلو ځکه چې بیا د هغه عنصر سره د د سمبول پېژندنه نه کېږي. نو دویم توری مو هم ورسره راخیستی دی چې لومړی توری غټ لیکو او دویم توری کوچنی لیکو. کوبالت چې د نوم په سر کې اول توری سی ده، نو په دې خاطر موږ د ده سره دویم توری هم راغو چې هغه څه شي ده؟ او ده. سی او د کوبالت څه شي سو؟ سمبول سو. همدارنګه فلورین دی. فلورین که چیرې موږ راسو نو د فلورین سمبول چې دی د نوم لومړی توری په اف دی، نو د سمبول هم څه شي دی؟ اف دی. اکسیجن د چې لومړی توری څه شي دی؟ او ده، نو د سمبول هم او ده. اوسپنه یا هم چې د دې لاتیني نوم فیریم دی، نو دلته که چیرې وګورو فلورین فیریم. تاسو فلورین ته د فلورین نوم چې دی هغه څه شي دی؟ په انګلیش کې داسې لیکل کېږي. او اوسپنه چې ده هغه موږ وایو چې د
دغه داسې نوم په لاتیني د دې دواړو ده داسې لیکل کېږي. اوس فلورین د نوم په سر کې هم اف دی، د فیریم د نوم په سر کې هم اف دی. اوس که چیرې زه اف راواخلم د فلورین دپاره نو بیا د فلورین دپاره اف سي، د فیریم دپاره ام اف راواخلو نو بیا اوسپنه او فلورین سمبولونه نه سره پیژندل کېږي. نو د قوانینو پر اساس موږ د اوسپنې یا د فیریم د نوم دویم توری هم رااخلو چې اف ای به بره څه شي سي د دې سمبول اف ای څنګه لیکو؟ اف په غټ الفابet سره او ای چې د هغه په کوچني الفابet سره. همدارنګه هیلیم ته که چیرې موږ راسو هیلیم چې دی هغه هم څنګه لیکل کېږي؟ هیلیم هم داسې د هغه لاتیني نوم دی. او که چیرې هایدروجن ته راسو هایدروجن هم څه دی؟ دا لاتیني. اوس دلته هایدروجن لومړی توری هم اچ دی، د هیلیم لومړی توری هم اچ دی. نو که چیرې موږ دواړه مثلا اچ راواخلو نو بیا به څه شي وسي؟ بیا به د هیلیم او د هایدروجن د سمبولونه نه سره پیژندل کېږي، هغه به دواړه اچ وي. نو موږ د قانون پر اساس باندې د هیلیم څه شي راخلو؟ دویم توری هم ورسره اخلو. نو اچ ای به د هیلیم څه شي سي؟ سمبول. نو سمبول مو ویلې چې سمبول د عنصرونو د لاتیني یا انګلیسي نوم نه دي نشته ویل کېږي چې په عمومي ډول سره د عنصر دغه اول توری د سمبول په حیث قبول شوی دي. د دې لپاره چې اول توری په څو عنصرونو کې زیاتره وخت یو رقم وي نو د نوم بل توری هم ورسره یو ځای کېږي چې په دغه رقم سره اول توری چې دی هغه په غټو حروفو لیکل کېږي، دویم توری چې دی هغه په کوچنیو حروفو سره لیکل کېږي چې دغه کوچنی توری د انګلیسي د سرک یعنې د انګلیسي په کوچني الفبا سره دی لیکل کېږي. د مثال په مثالونو مو وویله مثلا هایدروجن دی چې سمبول یې اچ دی. همدارنګه که چیرې بیا موږ راسو څه شي ته دې کې دا مهمه خبره ده سمبول د عنصرونو دپاره دی. سمبول د څه دپاره دی؟ د عنصرونو دپاره دی. فورمول ته فورمولونه بیا د مرکبونو دپاره دي. فورمولونه بیا څه شي دي؟ د مرکبونو دپاره. اوس یو فورمول خپله څه شي دی؟ د سمبولونو مجموعې او د اټومونو د نسبتونو دغه مجموعې ته فورمول ویل کېږي. معنا دا چې مثلا یو مرکب جوړ شوی دی. اوس دغه مرکب چې کله جوړ سو د دغه مرکب هغه د شاملو عنصرونو سمبولونه او د هغې نسبتونه چې په څومره نسبت یو د بل سره یو ځای سوي دي دغه دواړه چې سره یو ځای کې موږ ته په نتیجه کې د هغه مرکب فورمول په لاس راکوي. د مثال په توګه سره زه داسې وایم کله چې د مثال په توګه سره 2 دانې هایدروجن کله چې مثلا 2 دانې هایدروجن یو ځای د چا سره؟ د یوه دانه اکسیجن سره. د یوه دانه څه شي سره؟ د یوه دانه اکسیجن سره. کله چې 2 هایدروجن د یوه دانه اکسیجن سره یو ځای شي د دې څخه په نتیجه کې موږ ته اوبه لاسته راځي چې د اوبو فورمول داسې دی چې 2 هایدروجن پکښې کې دي او یوه دانه څه پکښې کې دي؟ یوه دانه اکسیجن پکښې کې. اوس په دې ځای کې د اوبو فورمول څه شي دی؟ د اوبو فورمول څه شي دی؟ موږ داسې ویله چې فورمول چې دی د اوبو خو چې دی هغه یو مرکب شو. د مرکبونو فورمولونه مو داسې ویله چې د عنصرونو سمبولونه او د هغوی د یو ځای کېدنې نسبت چې دواړه سره یو ځای کې یا د دغو دواړو مجموعې ته فورمول ویل کېږي. د مثال په توګه موږ وایو هایدروجن د اکسیجن سره 2 اټومه هایدروجن د یو اټوم اکسیجن سره یو ځای کېږي او د دې څخه H2O په لاس راځي. دلته هایدروجن د هایدروجن عنصر سمبول سو 2 د ده نسبت سو او د اکسیجن اټوم سمبول سو او دلته دا یو که ورسره نوشته کو که ورسره نوشته نه کو دا د ده نسبت سو. معنا دا چې 2 هایدروجن چې کله د یو دانه اکسیجن سره یو ځای سي موږ ته اوبه لاسته راکوي. د اوبو فورمول څه دی؟ اوبه یو مرکب دی. فورمول یې څنګه دی؟ فورمول یې H2O دی. ولې H2O دی؟ ځکه چې فورمول څه شی دی؟ فورمول د یو مرکب د شاملو عنصرونو سمبول یا سمبولونه او د هغوی د نسبتونو مجموعې ته چې ویل کېږي فورمول ورته ویل کېږي. دلته شامل عنصرونه هایدروجن او اکسیجن دي. 1 او 2 د دې څه سو؟ نسبت سو. دا د اوبو څه شو؟ دا د اوبو
هغه مالیکولي فورمول. اوس نو ساختماني فورمول او مالیکولي فورمول د یو د بل سره توپیر لري. انشاءالله په راتلونکي درسونو کې موږ تاسو بیا وایو. د هغه څخه وروسته راځو په یو بل مرکب ته، مثلا د مثال په توګه سره نایتریک اسید دی. نایتریک اسید چې درلودونکي د HNO3 مالیکولي فورمول. دغه نایتریک اسید که چیرې موږ راسو په دغه د مرکب په دغه فورمول کې موږ ته څو شیان مشخص شوي. اوله خبره شامل عنصرونه چې په دې کې هایدروجن عنصر په جوړښت کې برخه اخیستې ده، نایتروجن عنصر په جوړښت کې برخه اخیسته، اکسیجن اتوم یې د په جوړښت کې څه کړې ده برخه اخیسته. اوله خبره. دویمه خبره موږ ته د دې چې شی معلومیږي د دې نسبت معلومیږي. 100% نسبت دوی ټوله یو د بل سره یوځای شوي. هایدروجن چې دی هغه مقدار شمېر یو دی، یو اټوم. نایتروجن شمېر یو دی، یو اټوم. او د اکسیجن شمېر چې دی هغه 3 دی. معنا دا چې د نایتریک اسید په مرکب په فورمول کې موږ ته دوه لري. مثلا ځینې نور مثالونه یې راخلو. د مثال په توګه سره که چیرې راسو مثلا وګورو مثلا سلفیوریک اسید چې 2 هایدروجن د یو سلفر او 4 اټوم اکسیجن سره یوځای شوي دي، یو مرکب یې لاسته راوړي. د مرکب مالیکولي فورمول H2SO4 دی یا H2SO4 دی. مثلا اوبه دي دا چې دی 2 اټوم هایدروجن د یو اټوم اکسیجن سره یوځای شوي دي، یو مرکب یې لاسته راوړي. د مرکب مالیکولي فورمول H2O دی، یعنی 2 هایدروجن او یو دانه اکسیجن سره څه شوي دي سره یوځای شوي. یا د مثال په توګه سره که چیرې مثلا یو بل مثلا سودیم کلوراید راواخلو یا د خوړو مالګه راواخلو، سودیم د کلورین سره یوځای شوی دی او چې شی لاسته راکړی دی موږ ته یې سودیم کلوراید د خوړو مالګه راکړی دی. یو دانه سودیم، یو اټوم سودیم د یو اټوم کلورین سره یوځای شوی دی او د خوړو مالګه یې څه کړې ده لاسته راوړی. نو دا فورمول د مرکبونو فورمولونه چې د مرکبونو فورمولونه خپله د عنصرونو د سمبولونو او د اټومونو د نسبتونو مجموعې ته چې ویل کېږي فورمولونه. د هغه څخه وروسته راځو کیمیاوي تعامل ته چې خپله کیمیاوي تعامل څه ته ویل کېږي. موږ او تاسو په تېرو درسونو کې البته په لومړي فصل کې دا یو شی ویلی وو، موږ د موادو تغییر ویلی وو، د مادې تغییر مو ویلی وو، د مادې تغییرات یا د مادې تغییر مو ویلی وو. موږ ویل په ماده کې تغییرات چې دي هغه په 2 رقمه سره یا بدلون چې دی هغه په 2 رقمه سره رامنځته کېږي، یا به په موادو کې فیزیکي بدلون رامنځته کېږي او یا به په موادو کې چې رامنځته کېږي یا به په موادو کې کیمیاوي بدلون رامنځته کېږي. کیمیاوي تغییر او فیزیکي تغییر یو د بل سره څه توپیر لري. موږ او تاسو داسې ډېر لیدلي دي چې مثلا یخی چې دی هغه ویلې سي، مثلا اوبه چې دی هغه تبخیر سي یا بړاس سي، چې دغه تغییرات مثلا یخی ویلې سي یا اوبه یخی سي، دغه ټول تغییرات چې دي دا په خپله په فیزیکي تغییراتو کې شامل کېږي. دې ټول تغییرات چې ویل کېږي فیزیکي تغییرات، ځکه فیزیکي بدلون موږ تاسو پېژندلی وو چې فقط د یو مادې په ظاهري جوړښت کې توپیر راسي، خو د دې په خواصو کې هېڅ توپیر نه راسي. خو که چیرې موږ راسو د فلزونو زنګ وهلو ته، فلز چې زنګ ووهي مثلا کاغذ چې وسوځل سي یا شیدې چې کله په مستو بدلیږي یا مثلا د خوړو هضم کېدل دي، دغه ټولو تغییراتو ته که بیا چیرې راسو دغه تغییرات چې دي دا ټول کیمیاوي تغییراتو په نوم سره یادېږي. چې یو کیمیاوي بدلون یو کیمیاوي بدلون په خپله بیرته د چی په نوم سره یادېږي؟ د کیمیاوي تعامل په نوم سره یادېږي. کیمیاوي بدلون خپله بیرته د چی په نوم یادېږي؟ د کیمیاوي تعامل په نوم سره یادېږي. ولې که کیمیاوي تعامل سرته ونه رسېږي کیمیاوي بدلون نه رامنځته کېږي. نو په موادو کې چې کوم کیمیاوي تغییرات رامنځته کېږي دغه کیمیاوي تغییرات خپله بیرته د کیمیاوي چی په نوم سره یادېږي؟ د کیمیاوي تعامل په نوم سره یادېږي. اوس نو هغه مواد چې د کیمیاوي تعامل څخه لاسته راځي هغه مواد د لاسته راغلو موادو په نامه سره یادېږي او هغه مواد چې تعامل کوي د تعامل کوونکو موادو په نامه سره یادېږي. په کیمیاوي تعاملونو کې عموما یو یا څو عنصرونه یا یو یا څو کیمیاوي مادې یو د بل سره متقابل عمل کوي چې په نتیجه کې موږ ته نوي مواد یا حاصل مواد جوړوي چې په دغه کیمیاوي تعامل په جریان کې د امکان تر حده انرژي تبادله کېږي یا هم انرژي یا لاسته راځي یا د انرژي مواد غواړي. د مثال په توګه سره زه داسې وایم مثلا کله چې د A عنصر یا د A ماده
د بي د مادې سره یو ځای سي. د دې څخه په نتیجه کې د A B چې لاسته راځي یو نوې ماده لاسته راځي. کله چې د A ماده د B د مادې سره یو ځای سي په نتیجه کې د دې څخه د AB چې لاسته راځي یو نوې ماده لاسته راځي. په دې ځای کې هغه مواد چې د تعامل سرته رسوي، هغه مواد چې سره یو ځای کیږي، هغه مواد د تعامل کوونکو موادو په نوم سره یادیږي. هغه مواد چې سره یو ځای کیږي او تعامل سرته رسوي هغه د تعامل کوونکو موادو یا ریاکټنټس په نوم سره یادیږي. دغه مواد چې په نوم سره یادیږي د تعامل کوونکو مواد یا ریاکټنټس په نوم سره یادیږي. دویم، هغه مواد چې د تعامل کوونکو موادو د تعامل یا یو ځای کېدنې څخه په لاس راځي هغه مواد ته بیا څه ویل کېږي؟ هغه مواد ته بیا حاصل سوي مواد ویل کېږي. هغه مواد ته څه ویل کېږي؟ حاصل سوي مواد ورته ویل کېږي، یا لاسته راغلي مواد ورته ویل کېږي، یا دې موادو ته خپله بیرته پروډکټ ویل کېږي. دې مواد ته څه ویل کېږي؟ دې موادو ته بیرته خپله پروډکټ ویل کېږي. معنا دا چې په کیمیاوي تعامل کې دوه مواد خو خامخا موجود وي، یو هغه چې سره یو ځای کېږي او تعامل سرته رسوي چې تعامل کوونکو موادو په نوم سره یادیږي، بل هغه چې د تعامل کوونکو موادو د تعامل څخه موږ ته څه رقم کېږي؟ په لاس راځي. لکه په دا مثال کې چې مو وویله. یا بل مې داسې درته ویله چې کله چې کیمیاوي تعامل سرته رسېږي نو د انرژي تبادله سرته رسېږي، یا به انرژي لاسته راځي یا به انرژي د لاسه ورکړي. څنګه؟ د مثال په توګه سره کله چې د میتان ګاز د اکسیجن په موجودیت کې سوځي، کله چې د میتان ګاز د چا په موجودیت کې سوځي؟ د اکسیجن. معنا دا چې د اکسیجن سره تعامل سرته رسوي، کیمیاوي بدلون پکې رامنځته کېږي. نو د دې څخه موږ ته څو شیان لاسته راځي؟ اول، د دې څخه موږ ته اوبه لاسته راځي. دویم، کاربن ډای اکساید لاسته ځینې راځي. چې لاسته راځي؟ کاربن ډای اکساید. او د دې تر څنګ موږ ته چې په لاس راځي؟ انرژي په لاس راځي. د دې تر څنګ چې په لاس راځي؟ انرژي په لاس راځي. کله چې د میتان ګاز د اکسیجن په موجودیت کې وسوځل شو نو د دې څخه اوبه، کاربن ډای اکساید او انرژي لاسته راځي. معنا دا چې د کیمیاوي تعاملونو په جریان کې د انرژي تبادله هم کېدلی شي، یا به انرژي لاسته راځي یا به انرژي څنګه کېږي؟ د لاس. معنا دا چې یا به کیمیاوي تعامل کله سرته رسېږي یا به موږ انرژي ورکوو، انرژي د تودوخې په شکل سره یادول شي، یا به دی څنګه کوي؟ خپله به انرژي ازادوي. اوس په دې ځای کې هغه مواد چې یو د بل سره یو ځای سوله چې هغه میتان او څه شي وو؟ چې هغه میتان او اکسیجن وو، دغو موادو ته تعامل کوونکي مواد ویل کېږي. دغو موادو ته چې ویل کېږي؟ تعامل کوونکي مواد ورته ویل کېږي. او هغه مواد چې د دغو دوو موادو د یو ځای کېدنې څخه موږ ته په لاس راغله، هغه مواد چې اوبه، کاربن ډای اکساید او انرژي دي، دغه درو سره دغو مواد ته بیا څه ویل کېږي؟ دې موادو ته بیا موږ وایو حاصل سوي مواد. دې مواد ته بیا څه ویل کېږي؟ حاصل سوي مواد. هغه مواد چې یو د بل سره یو ځای سوه چې دا مواد یې لاسته راوړه هغوی ته خپله څه ویل کېږي؟ هغوی ته تعامل کوونکي مواد ویل کېږي. او هغه مواد چې د دوی د تعامل څخه په لاس راغلي دي هغوی ته بیا حاصل شوي یا حاصل سوي مواد ورته ویل کېږي. اوس په دې معادله کې که چیرې موږ وګورو، په دې معادله کې موږ ته تعامل کوونکي مواد او همدارنګه حاصل سوي مواد راته ښودل سوي دي، خو مکمل معلومات موږ ته د دې په اړه نه دي راکول سوي. معنا دا چې فقط راته ویل سوي دي چې د میتان ګاز د اکسیجن سره یو ځای کېږي، اوبه، کاربن ډای اکساید او انرژي لاسته راځي. میتان ګاز د چیش څخه جوړ شوی دی؟ په سره کم حالت کې دی؟ کوم عنصرونه پکې شامل دي؟ اکسیجن څنګه دی؟ په کوم حالت کې دی؟ کوم سټیج دی؟ مثلا کوم مالیکولي اکسیجن دی؟ څنګه؟ همدارنګه اوبه، کاربن ډای اکساید، د دې په اړه نور معلومات نه دي راکول سوي، فقط د دوی نومونه ایښودل سوي چې دغسې معادله چې په هغه کې فقط د مرکبونو یا د عنصرونو د نومونو څخه استفاده سوې دغسې معادلې ته چې ویل کېږي؟ حروفي معادله ورته ویل کېږي. دا خپله څه شي سوله؟ یو معادله سوه. معادله څه ته ویل کېږي؟ معادله عموما د کیمیاوي تعامل د ښودلو لپاره موږ د څه څخه استفاده کوو؟ د معادلې څخه. یا د یو کیمیاوي تعامل د سمرایز کولو دپاره د څه څخه استفاده کېږي؟ د کیمیاوي معادلې څخه استفاده کېږي چې په کیمیاوي معادله کې د عنصرونو سمبولونه، د عنصرونو سټیټس یا حالتونه، همدارنګه د مرکبونو د فورمولونه، دا ټول سره کوم پکې شامل، همدارنګه کتلیستونه، دا ټول په یو کیمیاوي معادله کې شامل. اوس هغسې کیمیاوي معادله چې په هغه کې موږ ته فقط د عنصرونو نومونه مرکبونو یا د عنصرونو نومونه راکول سوي، دغسې معادلې ته حروفي معادله ویل کېږي. که چیرې
دغه مرکبونو د فورمولونو په واسطه سره او عنصرونه د خپلو سمبولونو په واسطه سره وښودل سي. بیا چې کومه معادله لاسته راځي هغې معادلې ته سمبولیکه یا فورمولیکه معادله سره کم کیږي ویل کیږي. د دې لپاره چې یوه معادله نوره هم واضح سي موږ د موادو فزیکي حالت هم په دوی کې سره کم کوو ورسره ښیي چې فزیکي حالت کې څو شیان راتلی سي. یا به مواد په جامد حالت کې وي، فزیکي حالت خو موږ تاسو پیژنو، یا به مواد په فزیکي حالت کې وي چې سولید د اس په توري سره ښودل کیږي، یا به مواد چې دي هغه به په مایع حالت کې وي یا لیکوید چې دا عموما د کوچني ال په توري سره ښودل کیږي، یا به مواد په ګاز حالت کې وي، مواد په سره کم حالت کې وي په ګاز حالت چې دا عموما په کوچني جی سره ښودل کیږي، یا به مواد په سره کم حالت کې وي په اوبلن حالت کې به وي، یا به مواد په سره کم حالت کې وي په اوبلن معنا د اوبلنو د مایع فرق شته. مایع چې د هغه مایعاتو ته ویل کېږي چې هغه خالص وي. اوبلن حالت معنا دا که چیرې مثلا موږ دوه مواد سره ګډ کړو محلول جوړ کړو، اوس نو محلول خو خالص نه سو، ناخالص سو، دغه ناخالص خو بیا هم په سره کم او په مایع حالت کې دي، دغسې ناخالصو مایعاتو ته بیا موږ شو کارولی سو اوبلن یا هم اکویز حالت ورته کارولی سو. دغه اکویز حالت خپله په ای کیو سره ښودل کېږي. دغه معادلاتو ته د دې لپاره چې نورې هم واضح سي سټیټ سمبولونه هم سره کم کېږي اضافه کېږي، یا د فزیکي حالت سمبولونه هم سره کم کېږي اضافه کېږي. دا عموما په سمبولیکه او فورمولیکه معادله کې د دې څخه استفاده کېږي. د مثال په توګه اوس د دغې معادلې سمبولیکه یا فورمولیکه معادله څنګه کوو موږ او تاسو یې لیکو. لومړی د میتان ګاز ته که چیرې راسو په دې معادله کې د میتان ګاز چې دی هغه خپله څه شی دی درلودونکی د سی H څلور یو اټوم کاربون څلور اټومه هایدروجن چې شي دی فورمول درلودونکی دی. دا یو ځای کېږي د جمع علامه د یو ځای کېدنې په معنا ده کومې خواته تعامل کوونکو موادو خواته، خو د حاصل سوي موادو خواته دا جمع د څه په معنا ده معنا د موادو جلا کېدنه. کاربن ډای اکساید د کاربن ډای اکساید تر څنګ انرژي، اوبه د اوبو تر څنګ کاربن ډای اکساید. دلته میتان چې کله د اکسیجن سره یو ځای سي د دې څخه په نتیجه کې لاسته راځي څه شي اوبه. د اوبو خو مرکب دی فورمول یې څه شي دی H2O پلس بل چې لاسته راځي کاربن ډای اکساید فورمول یې څه شي دی CO2. همدارنګه انرژي د ای په توري سره ښیي. دغه ته بیا سمبولیکه معادله ویل کېږي. اوس دغه سمبولیکه معادله بشپړه نه ده، مکمله نه ده. ولې نه ده؟ ځکه چې موږ دې ته سټیټ سمبولونه دي اضافه کړي چې اوس نو میتان په سره کم حالت کې دي، فزیکي حالت یې څنګه دی، اکسیجن په سره کم حالت کې دي، اوبه په سره کم حالت کې لاسته راځي. دا ټول موږ نه دي ورته اضافه کړي. د مثال په توګه راځم دې ته چې کومه دا سټیټ سمبولونه هم ورته اضافه کوم. داسې وایم چې مثلا CH څلور یو ځای سي د O2 سره د دې څخه په لاس د غیش علامه د لاسته راتللو په معنا ده، معنا د تعامل کوونکو موادو څخه حاصل مواد یو خو جلا کوي او دغه معادله چې د عموما د تعامل کوونکو د خوا څخه و حاصل سوو موادو ته دغه د غیش علامه لیکل کېږي چې دا عموما د یو موادو څخه د بل مواد لاسته راوړلو یا لاسته راتللو په معنا ده. د دغه دوه موادو تعامل څخه موږ ته H2O اوبه پلس کاربن ډای اکساید پلس انرژي څه کېږي په لاس راځي. اوس نو راځو دا پسې بشپړوو. میتان په سره کم حالت کې دی، میتان خو یو ګاز دی، نو معلوم ده چې دا په ګاز حالت، اکسیجن هم څه شی دی یو ګاز دی، نو دې ته موږ د ګاز سمبول. اوبه په سره کم حالت کې لاسته راځي، په بډا سوي حالت کې لاسته راځي، معنا په ګازي حالت کې سره کم کېږي په لاس راځي. کاربن ډای اکساید خپله څه شی دی یو ګاز دی، دا هم څنګه کوو هغه سمبولونه ته اضافه کړو. اوس چې کله موږ معادلې ته هم سمبولونه اضافه کړله او هم مو د مرکبونو فورمولونه ولیکله او هم مو د عنصرونو سمبولونه ولیکله، نو موږ داسې ویلی سو چې تقریبا سره کم معادله مو ولیکله یو بشپړه معادله مو ولیکله چې دغې معادلې ته چې ویل کېږي بشپړه سوې معادله ورته ویل کېږي. کیمیاوي تعامل مو ویلي چې یو کیمیاوي بدلون یا یو کیمیاوي تغییر ته خپله څه ویل کېږي کیمیاوي تعامل ویل کېږي. کیمیاوي تعامل عموما درلودونکی د دوو برخو یو هغه مواد چې یو ځای کېږي سره چې د تعامل کوونکو موادو په نوم یادېږي، یو هغه مواد چې د تعامل کوونکو موادو څخه لاسته راځي چې هغه د حاصل سوي موادو په نوم یادېږي. هغه کیمیاوي معادله چې په هغه کې د
عنصرونو نومونه او د مرکبونو نومونه ولیکل سي عبارت د حروفي معادلې څخه ده او هغه معادله چې په هغه کې د موادو فزیکي حالت څرګند سي او د هغه ترڅنګ د عنصرونو سمبولونه او د مرکبونو فورمولونه ولیکل سي دغه معادله بیا د سمبولیکي معادلې په نوم سره یادیږي. دلته څو اصطلاحې شته، څو مفهومونه شته د دې لپاره چې کیمیاوي معادلې باندې ښه وپوهېږو چې یو ځای راته لیکل سوي چې دا څه معنا لري. هغه لپاره باید په دې یو څه شان وکړو. اول د غشي علامه. د غشي علامه څه معنا ورکوي؟ د غشي علامه عموما د غشي علامه چې ده هغه عموما موږ ته حاصل سوي مواد د تعامل کوونکو موادو څخه جلا کوي چې عموما د دې لوری چې هغه د حاصل سوو موادو پر خوا باندې معنا د خپله څه معنا لري؟ معنا لاسته راځي. د دغه موادو څخه دا شی لاسته راځي. بل که چیرې مثلا دغه علامه لیکل سوي او پر سر باندې داسې د دلتا چې ورکول سوی سمبول ورکول سوی، دا بیا څه معنا ورکوي؟ دا معنا دا چې مواد لاسته راځي د تودوخې په شتون کې د تعامل محصول د تودوخې په واسطه سره کم کېږي، ترلاسه کېږي. بل که چیرې مثلا داسې لیکل سوي، مثلا دلته د مثال په توګه 100 اتموسفیر فشار لیکل سوی، دا بیا څه معنا؟ معنا دا چې تعامل په 100 اتموسفیر فشار کې سرته رسیږي. دغه تعامل که 100 اتموسفیر فشار موجود وي سرته رسیږي، که کم یا زیات وي د تعامل سرته رسیدل مشکله کېږي. یا که چیرې د مثال په توګه سره داسې یو شی لیکل سوی وي، مثلا داسې یو شی لیکل سوي 1200 سانتي ګریډ، دا څه معنا؟ تعامل د تودوخې په واسطه سره سرته رسیږي او د تودوخې مقدار به څو وي؟ 1200 سانتي ګریډ. که چیرې بیا مثلا لیکل سوي چې 600 سانتي ګریډ، دا هم معنا چې تعامل د تودوخې په موجودیت کې سرته رسیږي چې د تودوخې مقدار به څو وي؟ 600 سانتي ګریډ وي. د هغه څخه وروسته مثلا که چیرې د مثال په توګه سره د دغه شي پر سر باندې مثلا د یو مرکب فورمول نوشته و، د مثال په توګه سره H2SO4، دا د معنا چې دغه تعامل د کتلیست په شتون کې سرته رسیږي چې کتلیست یې خپله څه شی دی؟ سلفیوریک اسید. یا د مثال په توګه سره یو عنصر سمبول لیکل سوی، دا د معنا چې دغه تعامل د یو کتلیست په شتون کې سرته رسیږي چې دغه کتلیست به خپله څه شی وي؟ دغه کتلیست به خپله سودیم عنصر. دغه یو څه مفهومونه وه په څه شي کې؟ د یو څه مفهومونه وه په کیمیاوي تعاملونو کې چې کیمیاوي تعاملونه څنګه دي، څنګه یې ښودلی سو، د کیمیاوي معادلې په واسطه یې ښودلی سو. او کیمیاوي تعامل ته خپله کیمیاوي تغیر ویل کېږي چې درلودونکی د دوو برخو وي، چې یوې هغه برخې چې سره یوځای کېږي چې تعامل کوونکي مواد ورته ویل کېږي، یو هغه یې چې د هغوی د تعامل کوونکو موادو څخه لاسته راځي چې هغه ته څه ویل کېږي؟ پروډکټ یا حاصل سوي مواد ورته. دغه څخه بل وروسته راځو کیمیاوي تعاملونه او د مرکبونو جوړېدنه ته. کیمیاوي تعاملونه څه شي دي او همدارنګه مرکبونه څنګه جوړېږي؟ کیمیاوي تعاملونه خو موږ او تاسو مخکې ویله چې عموما ټول مواد چې دي په هغوی کې دوه رقمه تغیرات رامنځته کېدلی سي، چې یو تغیر چې دی هغه کیمیاوي تغیر دی، یو بل تغیر چې دی هغه کیمیاوي فزیکي تغیر دی. عموما دا یوه خبره مو په یاد وي چې تر ټولو مهمه خبره ده، هغه دا چې نوي مواد څنګه لاسته راځي. نوي مواد څنګه لاسته راځي؟ نوي مواد چې دي هغه عموما د کیمیاوي تعامل په نتیجه کې لاسته راځي. نوي مواد څنګه لاسته راځي؟ د کیمیاوي تعامل په نتیجه کې لاسته راځي. د فزیکي تعامل په نتیجه کې نوي مواد لاسته نه راځي، یا د فزیکي تغیر په نتیجه کې نوي مواد لاسته نه راځي. نوي مواد چې لاسته راځي هغه د کیمیاوي تعامل په واسطه سره لاسته راځي. نوي مواد همیشه د چی په واسطه سره لاسته راځي؟ د کیمیاوي تعامل په واسطه سره لاسته راځي. اوس نو کیمیاوي تعامل د مرکبونو ترمنځ هم سرته رسېدلی سي، د عنصرونو ترمنځ هم سرته رسېدلی. د کیمیاوي تعامل مثال موږ داسې ویلی شو، مثلا کیمیاوي تعامل په واسطه سره انرژي هم تولیدېدلی سي، لکه مثلا احتراقي تعاملونه چې دي چې د خپل ځان څخه انرژي ازادوي، چې هغه بیا د وسایلو د دې شیانو په تودولو کې استفاده ځینې کېږي. مثلا پټرول چې کله سوځي، پټرول چې دی هغه خپله کیمیاوي مرکب دی، د دې د سوځېدنې څخه انرژي لاسته راځي، د انرژي په واسطه سره ماشین په حرکت راځي، د موټر یا مثلا د یو بل شي، او دې ترڅنګ دوی د یو څه تودوخه هم تولیدوي. یا مثلا مګنیزیم که چیرې موږ راواخلو، مګنیزیم چې کله د اکسیجن سره تعامل وکړي، کله چې موږ مګنیزیم ته راسو، مګنیزیم عنصر چې کله د اکسیجن سره تعامل وکړي یا د اکسیجن په موجودیت کې وسوځل سي، دغه مګنیزیم اکساید لاسته ځینې راځي او د دې ترڅنګ یو اندازه انرژي د رڼا په شکل سره دوی سره کم کوي،
تولیدوي. مثلا په بیټریانو کې کیمیاوي تعاملونه سرته رسیږي او د دې څخه موږ ته برېښنا لاسته راځي. په بیټریانو کې موږ او تاسو د بیټریانو جوړښت که چیرې راواخلو انشاءالله په دغه الکتروکیمستري کې ورته ویل کېږي چې مثلا څنګه بیټریانې کې دا کیمیاوي تعامل سرته رسیږي چې هغه ډېره غټه موضوع ده. انشاءالله راتلونکي درسونو کې وایو دغسې کله دغه بیټریانو کې چې کیمیاوي تعاملونه سرته رسیږي د دې څخه برېښنا لاسته راځي یا مثلا که چیرې مثلا پټرول سوځل کېږي د هغه څخه یو انجن په حرکت باندې راځي یو ماشین په حرکت باندې راځي. دغسې کیمیاوي تعاملونه زموږ او ستاسو په ژوند کې ډېر سرته رسیږي او ډېر اهمیت لري. ولې د دې په واسطه سره موږ کولی شو چې زیاته اندازه انرژي د دې په واسطه سره تولید سي او دغه د انرژي تولید خپله چې انرژي پیدا سي هغه د انرژي خپله موږ وایو د کار کولو قابلیت ته ویل کېږي. نو په یو ماشین کې یا په یو شي کې د کار کولو هغه قابلیت پیدا کېږي تر څو هغه څه سرته ورسوي یو کار سرته ورسوي. د هغه څخه وروسته خو دا یوه خبره مهمه ده هغه دا چې یو کیمیاوي تعامل چې کله سرته رسیږي یو کیمیاوي تعامل چې کله سرته رسیږي هغه ځانګړي یو کیمیاوي تعامل چې کله سرته رسیږي هغه ځانګړي شرایطو ته ضرورت لري. زیاتره وخت کیمیاوي تعامل چې سرته رسیږي هغه ځانګړي شرایطو ته ضرورت لري یا ځانګړي هغه ماحول ته ضرورت لري چې هغه رقم شیان راتلی سي. مثلا ځینې کیمیاوي تعاملونه د تودوخې په واسطه سره ځینې کیمیاوي تعاملونه مثلا د چی په واسطه سره ځینې کیمیاوي تعاملونه د تودوخې په موجودیت کې سرته رسیږي چې تودوخه موجوده دي سرته رسیږي. ځینې کیمیاوي تعاملونه چې بیا دي هغه بیا د فشار په موجودیت کې سرته رسیږي چې تیر سلاید کې موږ تاسو مثال هم ویلي. مثلا ځینې کیمیاوي تعاملونه چې بیا دي هغه بیا د کتلیست په موجودیت کې سرته رسیږي. دا چې د تودوخې ښودلو طریقه څنګه ده د فشار د ښودلو طریقه او د کتلیست د ښودلو طریقه څنګه ده دا مې په تیر لوست کې درته وویله. همدارنګه یعنی دغه تودوخه فشار او کتلیست چې دی دغه خپله موږ ویلی سو چې د کیمیاوي تعاملونو د سرته رسېدلو لپاره ځانګړي شرایط برابروي. اوس تودوخه خو موږ او تاسو پېژنو چې څه ته ویل کېږي. همدارنګه فشار پېژنو چې څه ته ویل کېږي. راځو کتلیست پېژنو چې کتلیست څه ته ویل کېږي. ګورئ کتلیست چې دی هغه خپله مواد دي کتلیست چې دی هغه خپله مواد دي چې په کیمیاوي تعاملونو کې برخه اخلي. کتلیست چې دی دا خپله یا کیمیا ټولو مواد د عنصرونو څخه جوړ شوي دي. موږ دا وایو چې دا خپله څه شي دي هغه مواد دي چې دا په کیمیاوي تعامل کې برخه اخلي. چې دي هغه مواد دي چې په کیمیاوي تعامل کې برخه اخلي خو دغه مواد چې د تعامل بهیر یا د جریان چټکوي په خپله نه مصرفېږي. کتلیستونه هغه مواد دي چې کیمیاوي تعامل کې برخه اخلي. کتلیستونه هغه مواد دي چې په کیمیاوي تعامل کې برخه اخلي. کیمیاوي تعامل دغه جریان د کیمیاوي تعامل څه شي جریان دا تیزوي یا دې ته چې شروع کوي دې ته سپیډ یا هم چټکتیا ورکوي. د کیمیاوي تعامل ته چې جریان ته سپیډ یا چټکتیا ورکوي خو دغه مواد په خپله په مصرف نه رسیږي. دا مواد چې په خپله په مصرف نه رسیږي په څو طریقو ویلی شو. داسې هم ویلی شو چې د دوی څخه بهر څه شي کېږي د دغه کتلیستونه چې دي دوی د تعامل څخه وروسته بېرته لاسته راځي. داسې هم ویلی شو چې دوی فقط تعامل چټکوي خپله ثابت پاتې کېږي. یعنې په هر رقم سره خو مطلب دومره دی چې کتلیستونه فقط موږ ته کیمیاوي تعامل چټکوي په مصرف نه رسیږي. په کیمیاوي تعامل کې برخه نه اخلي. البته داسې برخه چې کیمیاوي تعامل کوونکو موادو سره یو ځای سي. داسې یعنی کتلیستونه داسې په لنډه توګه سره وایو کتلیستونه هغه مواد دي چې په کیمیاوي تعاملونو کې خو برخه اخلي. څنګه برخه اخلي؟ داسې چې کیمیاوي تعامل بهیر یا جریان چټکوي په خپله په مصرف نه رسیږي. لکه د مثال په توګه سره مثلا زه وایم مثلا د مثال په توګه د A ماده ده د B مادې سره یو ځای سوله د CD کتلیست په شتون کې د دې سره د AB مرکب لاسته راځي. اوس دلته A او B مواد دا تعامل کوونکي مواد سوه. A او B مواد سره کوم مواد سوله تعامل کوونکي مواد سوه. AB چې بیا دی دا بیا حاصل مواد سوه او CD چې دی هغه څه شي سوله هغه کتلیست سو. CD څه شي سوله کتلیست سو. اوس نو AB چې کله یو ځای سوه په خپل منځ کې د AB مرکب یې لاسته راکوي.
په دې ځای کې موږ داسې وایو چې دغه د سی ډي کتلیست چې دی دا پر تعامل کوونکو موادو اغیزه کوي د تعامل چټکتیا یا سپیډ زیاتوي خو په خپله په مصرف نه رسیږي. اوس دلته په دغه حاصل شوي مواد کې موږ د سی ډي کوم عنصرونه یا کوم مرکب وینو نه وینو. ولې؟ ځکه سی ډي خو کتلیست و. موږ ویل کتلیست په تعامل کې داسې برخه اخلي چې د تعامل جریان یا سپیډ د تعامل د جریان چټکتیا یا سپیډ زیاتوي په خپله په مصرف نه رسیږي خپله بیرته ثابت پاتې کیږي. د سی ډي مواد دلته کانسټنټ ثابت پاتې شول. فقط ما دې دومره وکړه چې دا ای بي مواد چې په څومره سرعت سره یو ځای کېدل هغه سرعت یې ډېر ژر سره یو ځای شوله ژر یې د ای بي مرکب لاسته راکړي. دا د کتلیست چې شوله هغه ګټه یې شوله. کتلیستونه په کیمیاوي تعاملونو کې خپله په مصرف نه رسیږي. د هغه څخه وروسته راځو د کیمیاوي تعاملونو ډولونو ته چې څو ډوله کیمیاوي تعاملونه لرو. موږ او تاسو کیمیاوي تعاملونه چې دي هغه ډېر ډولونه لري. د هغو ډولونو د جملې څخه څو اساسي تعاملونه وایو لکه تجزیوي تعامل. کیمیاوي تعاملونه د جملې څخه اول تجزیوي تعامل یا دې ته خپله ډیکمپوزیشن ریاکشن هم ورته ویل کیږي. ډیکمپوزیشن ریاکشن یا تجزیوي تعامل، جمعي تعامل یا دې ته خپله کمباینیشن ریاکشن هم وایو. کمباینیشن ریاکشن همدارنګه احتراقي تعامل چې دې ته کمبسشن ریاکشن هم ویل کیږي. همدارنګه تعویضي تعامل چې دغه تعامل ته په ځینو کتابو کې precipitation reaction ویل کیږي. او په ځینو کتابونو کې displacement reaction ورته ویل کیږي. په ځینو کتابونو کې displacement reaction دته ویل کیږي. کیمیاوي تعاملونه چې دي هغه ډېر ډولونه لري چې د هغوی د جملې څخه موږ او تاسو څلور هغه مهم ډولونه وایو چې تجزیوي تعامل دی، جمعي تعامل دی، احتراقي تعامل دی.